ما او تا چې یو ځکه ګونو دنیا ول ورانېږي ما او تا چې یو ځکه ګونو دنیا ول ورانېږي او د یو بل په لیدو سره مساول ورانېږي او هغه چې شرایا د په خندا کې په جړا شم هغه چې شرایا د په خندا کې په جړا شم خدا سولي کېږي خندا ول ورانېږي او زما خو به د استا په سر کې ورانه شي جونګړه نادان سه په ما د خیر د ورانه شي پتاول ورانېږي زما خو به د استا په سر کې ورانه شي جونګړه او په ما د خیر د ورانه شي پتاول ورانېږي بسر سب حالات اور علمخ داس بدرنګ کو تپوس مکو د زړه دنیا مې تاپ سره ساول ورانېږي حالاتو رالمخ داسې بدرنګ کو تپوس مکو د زړه دنیا مې تا پسې رساول ورانېږي او مضمونه چې مې وتې دی د ښه غراس ولې سالار سے مضمونه چې مې وتې دی د ښه غراس ولې محبوب پسې زما د زړه فضاول ورانېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د ستاسو ټولو ډېر زیاته مننه کوم د شهسوار رضا صاحب ډېره مننه کوم چې دومره ښکلی پروګرام یې راجوړ او موږ یې پکې بلنه راکړه د تاسو ماله ډېره زیاته مینه راکړه او ډېر زیات خوشحاله شوم نو ډېره زیاته مننه زه به یو نظم ووایم هغې نه مخکې به څو شعرونه ووایم چې خرڅېږي هره ورځ داسې خوبونه په دې ښار کې خرڅېږي هره ورځ داسې خوبونه په دې ښار کې او ډېرې ډېرې پراته وي ډېر سرونه په دې ښار کې او دا ښار زما ستا د محبت پرنګ ښایسته دی خاموش صاحب دا ښار زما ستا د محبت پرنګ ښایسته دی خو نور ګوره نقلي د خم رنګونه په دې ښار کې او زره مړه شه چې د مرګ چل د نه خیر نه شي یارانو زر مړه شه چې د مرګ چل نه خیر نه شي یارانو بیا چېرته ملاوېږي اکپنونه په دې ښار کې او په کومه رانه لاړې دا به څنګه پته لګي او محبوب سره پراته دي ستا یادونه په دې ښار کې ټولو مینهوالو ته 14 اګست مبارکي ورکوم نن هغه د خوشحالۍ ورځ ده په کومه ورځ چې زمونږ کور او زمونږ ګل پاکستان آزاد شوی دی نو یو وړوکی غونډه نظم مې لیکلی دی که د مشرانو اجازت وي مونږ په د خپل وطن ځانونه قربان کړي دي مونږ په د خپل وطن ځانونه قربان کړي دي او مونږ ته دا وطن په ډېرو سختو میراو شوی دی مونږ ته دا وطن په ډېرو سختو میلاو شوی دی مونږ په دې خاوره د خپل تن وینې شیندلې دي مونږ په خیرات کې ازادي کله اخیستې ده زمونږ دا وطن د اسلام نوم باندې آزاد وطن دا وطن چې وینې په نرانو دی آباد وطن دې ته چې څوک بد ګوري سرونه به ته وغورځو مونږ په دښمن پسې د سوال جوړې نه ګرځو دې ته چې څوک بد ګوري سرونه به ته وغورځو مونږ په دښمن پسې د سوال جوړې خو نه ګرځو دا د پنجابي پښتون سندي او بلوچي وطن دا وطن زمونږ په نړۍ کې اسلامي وطن دا ستوري سپوږمۍ او شنه جنډه زمونږ نښه ده دا ستوري سپوږمۍ او شنه جنډه زمونږ نښه ده دا د هر دښمن د هر کاسد پسې نښه ده مونږ د اورنګ او د خیرنګ سینې شلولې دي مونږ د نرتوب نښې په هر ځای کې ښودلې دي الله صاحب مونږ د نرتوب نښې په هر ځای کې ښودلې دي بختور صاحب دلته کې تاریخ ته تاریخونو سر ټیټ کړی دی دلته کې تاریخ ته تاریخونو سر ټیټ کړی دی دې خاوره هر دور کې قدر خان رازېږولی دی دا خاوره دا خاوره خوشحال لري اقبال لري رحمان لري دا د عجب خان غوندې مضبوط قهرمانان لري دلته رنجیت سنګ توبهګار شوي تښتېدلی دی دلته رنجیت سنګ توبهګار شوي تښتېدلی دی او دلته د خالد غوندې غازیان را پیدا شوي دلته رنجیت سنګ توبهګار شوی تښتېدلی دی دلته د خالد غوندې غازیان را پیدا شوي دي دلته ایمل خان غوندې نرانو ګټه کړې ده دلته بلندن مونږ په ځمکه غورځولی دی دا دی د غازیانو شهیدانو مجاهدو کور دا دی د زمرو د خوشحالو د څو کالو وطن یا محبوبه دا وطن زمونږ د ټولو ځان وطن یا محبوبه دا وطن زمونږ د ټولو ځان وطن او تل دې وي آباد زمونږ ښکلی پاکستان وطن تل دې وي آباد زمونږ
ښکلی پاکستان وطن نور به